چې ستا غم وي هر وخت لیونۍ را سره، دومره غم نشته د دې خپلې زندګۍ را سره. څنګه نور تاته د سالار په نظر وګورم، څنګه نور تاته د سالار په نظر وګورم، غږ دې ونه کړو د پښتون په تباهۍ را سره. یو خوا ته سوچ د خروزګار مې ویراخور په ذهن، بل خوا احساس ستا د غندل غندل ځوانۍ را سره. د سترګو رب کې زما د خوانه لرې یوړې، وګوره څنګه چارې وکړې غریبۍ را سره. نصیب تقدیر کې مې دا ستا په څنګ کې نه پرېږدي خو، نصیب تقدیر کې مې دا ستا په څنګ کې نه پرېږدي خو، یاد دې د مینې همیشه وي ګلالۍ را سره. بلها خواږه خواږه یارانې پیرزو کړي په ما، بلها خواږه خواږه یارانې پیرزو کړي په ما، نقیبه کړی دا احسان مسافرۍ را سره.